صحیح ده زه پرنسپل سره تاسو ته نسیم الرحمن صاحب د سټوډنټس او کالج کې کومه مسلې جوړې شوې نو دا ډېر د افسوس خبره ده زه دا وایم چې دا تاسو وګورئ کنه چې د اتوار پروز باندې جنجونه وي د سرکاري ادارو ګاډي سرکاري نمبر پلیټ سره ای بندا چې د سرکاري هاسپټل امبولانس چې کوم دي کنه هغه کې به واړ کینو له تمبل به ولړي او شنانه نه بکی او روان وي کنه نو دا هغه اوس مریضان بس کې یا داسې چې کوم ګاډي دي هغه د خپل مفاد ذاتی مفاد لپاره استعمالیږي نو د دې خبره جی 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 د سټوډنټ حواله سره چار صدی کالج کې کوم مسلې دي او په دې کې اسلامي جی می طلبه کوم جدوجہد کړي خلکو لپاره دا کافی دي دا کافی خو زبوم چې نه دي ځکه چې مسلې حل شي نه دي مسلې د سټوډنټان چې کومه خبره کې دا بالکل اکوریټ خبره دي کی څه ده لپاره بس کېږي ټیم موږ سره نا پرنسپل صاحب زما ملاقات دو درې پیری شوې دي ناظم صاحب موږ لګلې زموږ ټیم ورغلې دي واشوم حواله سره ما ته دغه کې دا ویلې شې مې دی په ریپلای کې چیرې زسه جوړې نه چې وو شوم نه ټکو صدا ښه صحیح دی دا ماته په زبتا اوس هغه میسج زما خو مو دا هر څه زبتا اوس دا چې زموري به جوړیږي بس دا خو مونږ وایو چې دا بار نه با سو پر دی غوښتي چې چیرې تاسو وته وي ټیک د سر مونږ ته وایي یو خو دا صدا چې لکه افس کې سر نه ملایويږي بس بار بار لروز یو یومن به ته وایي چې بس ټیک د بس لاړ شه ګرمي دا ایس هغه بار نه شي راوړي نه نه دنه سره نه ملایويږي جی بس بار بار لروز یو زسته چلیا بس بیزا بس دا دا د میټینګ دی سکول سره تاسو پدې د نظر کې تاسو هم چې سټوډنټ یونین ولې فکر دی ټیک دا کالج زما ریپرزینټیټیو دغلتي او زما یو مشر د ټو سټوډنټانو مشر هغه به پدې خبره باندې پوېږي چې زبا خپل خبره پرنسپل ته څنګه پرنسپل وا دا خبره بیا بالکل دې خبره ته وګ دی چې دا سټوډنټ مال راغله د سټوډنټ یونین صدر مال راغله ټیک دا د ارګانایزیشن دی بیا ما خبره د دغه راغله د لایبرری راغله دا پرنسپل ما دا دغه کې دا ویل چې دلته خلق اوټسایډر رادن کیږي مور ته دا خبر وکړه چې سر مونږ سره چې کوم دلته کلاس پورز دي مونږ سره دا چې کلاس پورز دي چې د ټیچر نامخ کې چیر باندې کینی او د ټیچر نامخ کې ځان ته کب ډکې او هغه چې اس کې لګا داسي او چټي مخ کې چټي خو لګا هغه خپل خو خره کاغره جوړ کنه راځي بالکل دا دا سیده چې په سیاسي بنیادونو باندې دا برتې چې دی شوی دی د کلاس فورس دی او دا کم خلک چې دی دا برتې شوی دی په سیاسي بنیادونو باندې نو چې سیاسي بنیادونو باندې دی راغلي دي نو دی خپل دغه مضبوط غني چې یاره مونږ ته خصوصو مونږ خصوصو خزولي نشي مونږ اصل کوته چې د مو په شا باندې خو پلاني پټه مشر دی پلاني پټه مشر دی نو دا غشاندې نو په سیاسي بنیاد باندې برتې خدا نه په کار پټیلن باندې په کار او په قابلیت په کار باندې کدی اوم کې نو بیا وته دا وایي چې دا کم ذمہواری دا په سر ته رسوي ګور زتا اوس دا خبره کومه دا صرف د کالج د سټوډنټ مسلو دغه نه دي دا ډېرې ادارې دي هغه کې کوم دغه چي دي کنه کسان چي دي کوم د ګورنمنت امپلای دي او جاب کوي او ترخاګان یې مراحت اخلي هغه به ډیوټي لنه راځي هغه خپل کاروبارونه کې خپل ځای باندې ډیلیویج ساتلی دي خپل کلی او هغه له 10 12000 روپے ورکي او داغه خپل ډیوټي اخلي هم سم کې څه غدي بالکل او نو هغه کوم خلک چې د ګورنمنت کاغذونو کې څنګه نو کران دي هغه ناراضي هغه خپل هټک غنی دا چې زبوس د معمولینو کوي کومه هغه خپل غټ غټ کاروبارونه کوي تنخواه د ګورنمنت اخلي هغه باندې خپل حق غني او هغه نور خلک غریبانو ساتلی دي کده 40000 روپے تنخواه ده نو 10000 غل ورکي زرب دی پاس اسی کی مفت کی جیب کې لیداس کیږي د دې خلاف ګوره تاسو لم आवाज پورته کول پکار دی د خلکو ته پته هم وی یا باغی د یره غږ نشي کولی یا د خلک د تاسو خلکو کسانی چې نو معاشري کې بیګار چي دی کنه دا ته یو کس نه دی دا ته د دې خلک انوال دی ټیک دا کنه او پرنسپل صاحب هم چې دی نو اغم بیا مجبور دی کستا سو مسلې راشي او چې ټیک دا خو زس نه شمه کولی ز چوکیدار ته نه شم ویل چې ته ډیوټي وکا نو ز تاسو لس کولی شمه نو تاسو ستر جواب چې درکین زم چې دا ټول نه ته چې امید دلبه بیا د ګریډ خبره ماته ولې چې 20 دا ابو وګوره دا د فوبیا دا ګریټ فوبیا د تشویدا چې دې هر چاته دا وایي چې ګوره انسانيت خو دې دا خبرونه خلک معلومیږي دا خو د اخلاقونه ملويږي دا د کردار نه معلومیږي بلکې زه دا وایم چې د اخلاقو د رویو د کردار په وجه باندې د انسان انسانيت نه بلکې دا غو نسلونه چې د هغه نشاندهيږي دا داسې کم خلک چې کنه دې دا سایکو وي دې ته دا ګریټ فوبیا شي وي چې زه خلکو ته وایم چې او زه د دې ګریټ سړی مزه دي خو دې ته دا پته نه چې دا ګریټ ته لا چا درکړو په سوه وجه باندې درکړي دي کته پرنسپل په دې کالج کې ناشته یا د بلی ادارې یو مشري نو د هغه ادارې د ذمہارو سر تر رسولو باندې تا ته دا ګریډ درکړي دا سہولیت درکړي دي د دې غلطه فائدہ داخله کړی اوس برازو د دې طرف ته براشو د یونین د بندش حوالی سر به خبرو کم چې یونین بنشي وی دی ډېر وخت نه بنشي وی دی سم کې به حل شو نقصان طالبان یو نه تر ماشري خبره زکوما
طالبان خو بیل پر ماشینې ته څه نقصان شوی دی چې دا بند شوی دی جی دی په ډیټیل جی ډیټیل خبر دا سیده چې سټوډنټ یونین د کلب د کلن بند شوی دی ما تاسو ته ویل چې په سټوډنټ یونین کې کم سټوډنټ یونین کم صدور پاتې شوی دی یا کم لیډرز پاتې شوی هغه تاسو ښکار دی میت ہار حسین سے سراج الحق سے دے احسن اقبال سے دے رسی دے گھنٹہ دا سٹوڈنٹس لائف نہ راغلی دوس لیڈر دے سٹوڈنٹ سٹوڈنٹ دے بندش نہ بعد چھ کم دے سٹوڈنٹ یونین بندش نہ بعد معاشری بندش سر دی معاشری بندا سر دی چھ الیکٹیبس خلق راضی ہا ٹھیک دا ٹھیک دا پیراشوٹ من چورتا پیراشوٹ کم ہوئی او چھ داخل کوئی چھ امپورٹڈ گورنمنٹ نہ منظور نہ منظور دا مسئلہ ٹول سٹوڈنٹ یونین چھ کم مسئلہ دا اللہ رحم کی جی ٹھیک دا جی یو زمن تو معاشری تو دم نقصان رسیدلی چھ کما تا سمخ کم خبر وکړل چې دا باشور تفخره سټوډنټ سکم دي دا باشور تفخره دا تر پولیټیکل ټریننګ نه پولیټیکل پروسس نه دا تام نه کړی دا صحیح دی چې دا دلته پروسس نه شي نو بیا ته لیډر خل لیډر به ته کم ځای نه بنیادی پروسس سکم دي دا سټوډنټ یونین دی ٹھیک دا دی ځنا دی کرپشن هم دی کرپشن هم پاکي دی هر څه نه پاکي دا تربیت کیږي دا تربیت پولیټیکل ټریننګ چې ما تاسو ته دا پولیټیکل ټریننګ دی دوی شي دمه خبردار چې دا پالیټکس چې کوم دی دا هغه ټیم نه بعد دا بیا فیملی پالیټکس تر راغلی لکه موږ وایو چې دا پلار او دا پلار نه جوړ د ژوند وسی دا د معاشري ټول نه غټ نقصان دی کزه یو پارٹی سره تعلق ساتم نه زه بس صرف ور کړم کما کې هر څومره کوالټي وي یا ما کې هر څومره ټیلنټ وي زه به بس صرف جست ور کړم ځکه چې مخکې خوشته کنه په لندن کې به سبق ولې را بشو دوه بولنه ورځي غبا د پارٹی چیئرمن ولې پدی پارٹی کې یا پدی معاشره کې نور تاسو قابل خلک نشته دي چې هغه د داسې چې کوم دی هغه لیډ کې په طریقې سره ګوره مونږ اشفاق صاحب مونږ دا وایو کنه چې مونږ مثالونه په دنیا کې کوګورو کنه د سیاسي لیډرانو یا د سیاسي حل زلو یا د تاسو خلکو چې هغه مشري هغه شته صرف د قوم د لپاره کار کړي بغیر سنسله بغیر سرنګ او بغیر دغه هغه د خپل قوم د لپاره چې کار دین او هغه کار کړي دي د ټول نغټ رول ماډل چې زمونږ د لپاره دی هغه زمونږ پاک نبی حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم دی چې دا تعلیمات کمپلیټ دی هغه سکړي د ولست لپاره سکول پکره په انسانيت په خدمت باندې سونه ضروري دا غو سنت کم یو دي چې هغه کې مونږ د نن را شوټی دا کبه دا سو ګورو دنیاوی طرف ته را شوټی کټ کټ لیډران دي کومه د چګوي را ذکر وکړو کنه هغه ګوره په دنیا کې ول کې یو مشهور تر نن وخت پورې دا غي نوم چې دین او هغه یادې کې ذکر نه چې په پروت سره یادې او ډېر کولې په پروت سره یادې وجه دا غي صدا هغه او ته نه قبول کړي هغه ته افر شي هغه به زه به صدرات وزیر اعظم کوم ته له اساس دي زه په دې کې وخت ځای کوم چې دا څه شونه دي تا د بد مرغا سیاست خلق د خپل ذاتی مفاداتو د پاره استعمال یې د غشانت کیږي کو د سټوډنټس یونین سیاسي پارټي په دې کې اثر عملو دخل لري نو هغه د خپل ذاتی مفاداتو د پاره استعمال سټوډنټ په ډیر کلیر او فیر وی خو دې سره سره د سیاسي پارټي لیډر چې کم دی نو هغه خپل ذاتی مقاصد د پاره هغه سټوډنټ استعمالیږي د مخنیوي په څنګه کیږي دا چې سټوډنټ په دې خبره باندې پیوشي چې موږ ذاتی مفاداتو د پاره استعمالیږو کنه د سټوډنټ د بهتري او د پاره موږ کار کول پکاره جی تاسو جی کول تاسو چې کوم کوېشن وچیرا مثلا یونین نو بندش په ماشري سره بیکار دی ټیک ټاپ ته شپه به یوجر فیملی پالیټکس حالت دی او دا که څنګه چې دوی کرا چې خا لیډران مخه ته ناراضي مین مشهور ختم دي دا چې په تعلیمي دار کې اتنی څه چیز راغلي دي چې څنګه ماته اوس وخت هم لګر کوچ ته با جوړ خلک او چار صدې خلک او بنیر خلک اصل خپل ځان ته توجه ورکړي ټیک ده کنه تقسیم شي بي دي سنټرل کې کوم تعلیمي دال ته بلوچ ته پختون ته سرایکی ری پنجابي ری سندي ری دا شي وي او جی بالکل سټوډنټ د مو د بندش ته یونین د بندش ته دغه قسمه معاملات راغلی دي او دا خلک به جنگي په یونسته کې په خلکو باندې یو بل باندې ډزي کوي یو بل وهی ټکی پای کې ډېر د سټوډنټان مړ شي دي ډېر د پاکستان شي بیگم په پنجاب یونسته کې جګړه شوې ده په کراچۍ کې په جے پی ایم سی کې جنا پوسټ ګریجویټ میډیکل کالج دی ال ته بیگا جګړه شوې ده په پنجاب یونسته کې بیگا جګړه شوې ده بنیادی مقصد دا دی چې کوم اتنی سټی دي دا په کیسه وایو صحیح ده بل تاسو ویچره مثلا د دې پروسس د پاره چې په تم به داخله کیږي